بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستان امید لرم چې تاسو به خیر خوشاله وي او چې کم ځای کې هم تاسو دی الله جل شانو خات آباد او خوشاله ساتي. زما عزت مندو یو ویډیو ما په علی شاه بارے کې جوړ کړی و، ناجی اقبال بارے کې مې جوړ کړی و، مطلب کم چې دا ډمان دی دی بارے کې ما یو ویډیو جوړ کړی و. نو اکثر یو کس ته یو کس نه یو سو کسان دی، بلکې هغه ما ته وی مړه ته قاری امولا سړی ته چې کم د جمعات کې کینه الله الله کو استادی سره سکار دی، صحیح شو؟ نو زما عزت مندو زمونږه آقا زمونږه مشران او زمونږه علما او تاسو نه پری خو دی امونږه به تاسو څنګه پری دو، یعنی تاسو بجلیګر مولي صاحب واخلی کنه بجلیګر مولي صاحب با هغه به قسم غړو چې سو پوری زما کې سا غړیږي او زما پر خلک کې جبه کار کوي. ان تاسو دا کمی چې مطلب بے حیا دی پہاش دی او کم ڈمان دی کنا اندا بزن پریدم اگے یو مطلب کو یو مثال بے کو وی الکا دلت چ کم سڑے دل نہ وے نو دغ دلم دل دے نو زتا تو یو خبر کم زما عزت مندو چ یو سڑے کار د ڈم ٹوپ کئی، یعنی یو سڑے چ کم دے رباب گئی ڈولکے گئی گانی وے پوشوی دا کار د ډمانو دی. نو چې ته کار د ډمانو کې اتا ته زه مولا وام، نو دا چې کم دی نو د مولا توهین دی کنه دی، چو تو اس کار د مولایانو کې خ کار کې او تا ته چې کم دی زه ډم وام. انو ما ته به دا خلک سوی چې دا رو دی کلیوانی دی. زما عزتمندو هر آی کس سره زمونږه دشمنی دا نالگی دا. زه تا ته یو خبر وکم، انسانیت سره زمونږه دشمنی نشته. ګوره که یو ډم دی نو هغې ډم سره زمونږه دشمنی نشته، هغې ډم توپ سره زمونږه دشمنی ده، هغې شیز سره زمونږه نه لګي. یو شرابی دی نو شراب سره زمونږه دشمنی ده، شرابی سره زمونږه نشته، پوه شوې؟ زما عزتمندو مونږ خو چې پدې سوشل میډیا زمونږ د طرف نه د خیر خبره خور شي، یو خبره مونږ داسې وکړو چې هغه د یو ډم سړی شرابی سړی یو غلط سړی چې کم دی هغه د هدایت باعث جوړ شي. که مونږ یو سړی سره دشمنی وکړو نو څه به وشي، که دوستی وکړو نو څه چل به وشي. ها خو یو خبر ده، الله جل شانو فرمایي چې کم یو انسان کم یو مؤمن مسلمان بل مؤمن مسلمان سره صرف خالص زما رضا لپاره محبت ساتي مینه ساتي نو قیامت پر به زما د عرش لاندې عرش د سوري لاندې ولاړي، صحیح شو؟ نو زما عزتمندو زه تاسو ته یو خبره وکړم چې سو پورې زه ژوندی یم انشاءالله تعالی، او زما په خوله کې جبه غړیږي نو ان شاء الله تعالی دا همیشه لپاره بځي چې کم دی دا کم دلګان چې کم دی کم خبيسان دي او کم ډمان دي دا بځه ټارګټ کوم. او چې کم د پښتون نوم بدنامی یا چې کم دی د پښتو ایمج خرابای، صحیح شو؟ نو ان شاء الله دی به زما نه پاتې کیږي. او غوښنه علاوه یو بل ملګری ماته ویلی وو، یو بل ملګری ماته ویلی وو چې کم دی ته طاهر خان چمچای، صحیح شو؟ ان زه یار په چمچو سو کوم، ما سره د دنیا په کور کې دومره په سوون مې چمچي چې زما چمچو سره ضرورت خو نشته بچی استعمالوم نه غوښته استعمالوم کنه. ایو بل کس ویلو چې کم دې ته دی یو ناکار سړی یو بد سړی حمایت کې اگر اته ویلو ټوپک مارو نو ټوپک مار چې کم دې ستاسو غوند کې دل نه دی هغه اوسم دغه حمایت کوم. زه چې کم دې دغه په حق کې خبره کوم، نر سړی دی، نر سړی پدا دی کنه. کاغه چا ته غلط سړی او انا هغه چې کم دې علی شاه مې ویډیو نه جوړه، کاغه غلط سړی او کنه نو هغه په غلط مې ویډیو نه جوړه، هغه په سم خلکو مې ویډیو جوړه، پوه شي؟ نر سړی دی. دغه شان آئندر چې کم دې نو کار جاری ساتي امغه به سر سپورټ کا واغې نه علاوه چې کم دنه بجلیګر مولي صاحب خو شي هغه به چې کم دنه تاسو داسې دا ډمان یا دا دلګان به داسې سندل کنه چې کم دنه سم باندې به ته وباسلې. نو دا کار چې کم نه ګوره د میراوس نه چاته پوسو کو، یو خنده خبره ده خو پکې کې ما میراوس نه چاته پوسو کو، یو پتا کې بجلیګر مولي صاحب کې څه فرق ته پتا کې اپ بجلیګر مولانا کې څه فرق ده. نو هغه وی چې کم نه ډنګډو سره واما او هغه چې کم نه په منبر وای، صحیح شو؟ نو زما عزتمندو د دې خبرې چې کم دی تاسو غلط مطلب ماخ لئ، خو مطلب دا دی کنه چې هر یو انساني هغه مطلب د غیرت خبره کوي، د پښتو خبره کوي. نو په کار تاسو دای چې تاسو هغه سره ملګری شئ، تاسو هغه سره چې کم دی سپورټ کوي، نه چې تاسو د هغې چې کم دی خلاف. ډېر ملګري ماته وایي مړه کینه مولا سړی تا چې کم دی کې څه کار دی، صحیح شو؟ دی کې زما کار شته چې سو پورې مې راکې سای نو دی کې به زه کار لرم، صحیح شو؟ ځکه چې کم دی چې تم مسلمان زم مسلمان يم خدا ځان نه مونې سوچ مونې سونه جوړ کړی دی ګره دل کړی دا او انګريز په خې دي کړی دي. انومان تشبه بقوم فهو منه، نو ادي شریف ته چې کم یو سړی کم سړی سره مشابهت اختیارې نو قیامت پر باغ سره پاسي. تم مونې سونه تا ځان انګريز سره چې کم نه مشابهت کړی دی هغه سره چې کم نه ځان دیو ځای کړی دی امونګه ګیره پر خدا ټوپایم دا پګړې کله چې کم دی واچو سنت طریقې چې کم نه کپړې دي دا صرف او صرف رسول الله صلی الله علیه وسلم سره محبت تا. اوس په یو سړی و چې صرف تم مسلمان دي دا نو مسلمانان نه دي نه
زما عزتمندو ډومبیا به موږ ټول نه اول خبره به چې کوم ده د الله او د الله رسول کو چې هغه کومه خبره کوي نه هغه بریښچا یې ما ته چې کومه کوه هسې بکواس هسې به خبرې صحیح شو من تشبه بقوم فهو منهم دا او رسول الله صلی الله علیه وسلم چې کوم ده ویلي دي نو دا ستا او زما لپاره ویلي دا ځان لپاره نه دي ویلي صحیح شو نو زما عزتمنده کته یو چرسی سره پوډوري سره د چرګانو غل سره یا چې کوم دنو مطلب شرابي سره هغه سره تمینه ساتي محبت ساتي کینی او پاسي نو قیامت پر به موږ سره پاسي کته چر یو تبلیغي سره صحیح شو یو مولا سره یو قاری سره یو عالم سره کینی پاسي او غي سره مینه کینو قیامت پر رسول الله صلی الله علیه وسلم پټولګي کې چې کوم دي پاسي دو اصحابو پټولګي کې او پاسي سما عزتمندو خو یو خبره کوم چې کوم ویډیو ما جوړ کړی دا الحمدلله د الله کروڑ پیری شکر دی په دمانو باندې چې کوم ما ویډیو جوړ کړی دا نو په هغه باندې ما ته ډیر خپل ریسپانس ملاو چې بده ډیر زیات ملګرو چې کوم دي مال مینه را کړی دا کمنټ ډیر خپل راغلی دي لایکونه راغلی او ډیسلایک نه هونه کې برابر صحیح شو او ورته کې وای کنه نه هونه کې برابر ان زما عزتمندو دا چینل ما جوړ کړل صرف او صرف د نر پښتون د پاره دی صحیح شو هغه پښتون چې په پښتو باندې چې کم دی ځان قرباني او پښتو پیژني صحیح شو چې پښتو پیژني صحیح شو هغه کس باندې او بل خبردار آینده ان شاء الله ویډیوز مطلب ضرورت راځي هر وخت زه تابعدار یم هر وخت به چې کم دی زه ویډیو جوړوم او تاسو ته پته زما د خورکۍ چې کم دی انتقال شوی وفات شوی په 27 رمضان باندې صحیح شو 27 رمضانو یعنی زمګه 27 رمضانو او د پنجاب او اسن هغه علاقو چې کم دی نو 26 یعنی اوشتم شپم هغه نصیب شو او اوشتم رزم نصیب شو صحیح شو شهید شو نو بس هغه د پاره تاسو دوا کوم دوا کو الله جل شانو دي چې کم دی غیلا درجات بلند کې ولله زما والدین او والد له موږ ټول چې کم دی صبر جمیل لکه خو ان شاء الله تعالی دا تاسو سره زما وعده ده چې سو پورې شیرغانی چې سو پورې شیرغانی ژوندۍ ستاسو ضرور ژوندۍ ان شاء الله د دې مخبلی وي او ان شاء الله د غلط ملګری نو د سم ملګریو په غلط باندې به ویډیو جوړو چې دا غلط دي او سم و سپورټ کو ان شاء الله د لوی الله په نوم سپارم د الله په امان.